تازه طالبانو په ایران کې له احمد مسعود او اسماعیل خان سره لیدنه ترسره کړله. طالبانو ویلي دي چې احمد مسعود څخه مو غوښتنه هم کړې ده چې په آزاده کولی شي خپل هیواد افغانستان ته راستون شي. د بابر ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو بخیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به یې. په سر کې یادونه کوم که بابر ټي وي چینل مو نوي سبسکرایب کړه نو په درنښت سره بابر ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقي په مشرۍ د اسلامي امارت پلاوی د مقاومت د جبهې له مشر احمد مسعود او په ایران کې د هرات ولایت له پخواني والي اسماعیل خان سره لیدنه ترسره کړې ده. په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر ویان محمد نعیم لخوا په خپره شوي ویډیو کې موټاکي له احمد مسعود او اسماعیل خان سره د خپل ملاقات پخلی کړي دي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په دې ویډیو ټیپ کې وایي هو موږ له احمد مسعود د اسماعیل خان له قومندانانو او نورو افغانانو سره ولیدل. موږ ټولو ته ډاډ ورکړ چې دوی کولی شي پرته له کومې اندېښنې هیواد ته راستل شي او په سوله کې ژوند وکړي. د اسلامي امارت ویان مرستیال بلال کریمي هم ویلي چې د اسلامي امارت پلاوی په ایران کې له احمد مسعود او اسماعیل خان سره کتلي دي. تهران د دغو خبرو د کوربتوب په تاییدولو سره وایي چې افغان ډلو ښې خبرې وکړې. که څه هم د احمد مسعود په مشرۍ د مقاومت د جبهې تر اوسه په دې اړه رسمي نظر نه دی څرګند کړی، خو د دغې جبهې یو غړی حفیظ منصور هم دغه ناسته تایید کړې ده. د باور ټي وي چینل درنو لیدونکو دا و زموږ ته دې مهال چمتو کړی خبر. که غواړئ د نورو تازه خبرونو څخه خبر شئ نو باور ټي وي چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. د الله په امان، تر بیا ښې چارې.